زمدایا ندی چپی کړلو لاسونا د شوبلای کالای پر خړخکاری احمد نواز ترنا اخاستی رخصتونا زړه می چوتلو تنیس دی شو چپ ما وشو ساد مرګ سخلالونا احمد نواز رانا جدا شو زئی یدو تشپی پوی خطیر موما زما پاسوچ خیال کی دانو چی بفانی ژوند کی ستانوی دی دانونا مرګی ظالم دی بے وفا دی د سر سړی رنا لمن کی ټولوینا احمد دسغم ندی پس نمی وکړه سپیل تون سخ گزارونا زما د ګل پرنګ جانانا خاموش تصویر ته دی هر وصل گئی وما وړای ته مرګی رنا حسین جانان هغه نازولی ګلورین جانان هغه نازولی ګلورین جانان وړای ته مرګی رنا حسین جانان هغه نازولی ګلورین جانان هغه نازولی ګلورین جانان ترا دلاړ ګران یارا احمد نواز لیونی در پسې شوما چې چرته کینم سوچ کې راشي ریادم دې د ژوندون وړ یادونه اشفاق نوا سنگاری رورا دستر گو تورا کالتا دی هیروینا ټولاش پتی رکړي پویخا دستا یدونه آرام ته نپریک دینا زما په خاورو پیر سنئی احمد نواز اوس مینشت سوکرما هغه جانان می مرګي وړي چی پښتون باندې کوم ډېر نازونا اسم خیات اسمت حیاتا تسره وکړل په دوبۍ کې کوششونه مرګي عمرې ترنا جدا کړې شول تر قیامت پورې باندې دیدنونه او جدای راغله سوکړم زما جانان پتور لحد کی کړي خوبونا احمد ولی بنا جایم بلتا خون په جون کې نشتا دامینا یسیر الله رحمان لاتا هر وخت دستا خو گیا دنا زیرا زینا بلتون دی ډیر زیات زور ور دے زړه می پر هر دی اوسې نشتا علاجونا ای دسونی پر جانان بلتون دی ورک می سکون دی دشمن رازی خوبونا زرگیا صبر شما جانا د دیدن لاری شوی بندی نرازینا محمد سامان هریگی ډېری یادېږي همیشه د یاد وینا عرفان اقبال خفا خفا دا دستا لغما
خطا دا زړی چوینا احمد لدی دنیا نلاړو مونږ پات شول درن غمونا د بل وطن مسافر راغلو د تور خور مسافر بان راسینا حکمت جوهر کلم کیدا سوی مصری دی سوی زلنا دردوینا احمد دا پار دا غسوار کړم الله دا ورکړي خولي جنتونا وړای ته مرګی رنا حسین جانان هغه نازولای ګلورین جانان هغه نازولای ګلورین جانان وړای ته مرګی رنا حسین جانان هغه نازولای ګلورین جانان هغه نازولای